الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. صدق الله مولانا العظيم. سورة روم شروع کو نو دیتا سورة روم نمزکه کې خدای شو چې دې کې د یو لوی معجزې بیان دی او هغه د روم او د پارس په منځ کې د جنگ خبر دی چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم او قرآن مخکې ورکړی دی او بیا مکه کې ثابت شوی دی. نو په دې وجه باندې سورت ته سورې نور نوم کې دا روم نوم کې خدای شو. روم دی او ملک نومم دی. روم په حقیقت کې دی یو سړي نومو دا د نوح علیه السلام په بچو کې راغلی دی د عیسو زوی دا او بهرحال بیا دا نوم د قبیلې ګرځېدلی دی اوس د ملک نوم دی روم. نو دا سورة روم دی او مکی دی د هجرت رسول الله نه مخکې نازل شوی دی. آیاتونه د 80 آیاتونه ټول اگر چې دا اختلاف هم پکې بعضې مفسرین ذکر کړی دی چې دا یو کم دیرش دي نو د بضع سنین کې دلته بیا هغې 2 آیاتونه سازوي. د دې صورت موضوع چونکې دا مکی صورت دی او موضوع هم هغه موضوع را کم چې د مکی صورتونو دي نو 3 غټې مسلې دا په دې کې قرآن ذکر کوي. یو د الله د توحید مسله او دویم صداقت الرسول صلی الله علیه وسلم او دریم چې کوم دینو اثبات آخرت او د قیامت. دا 3 غټې مسلې په دې صورت کې ذکر کیږي او د دې صورت موضوع ده ځکه په دې صورت کې دغه 3 خبرونه بحث کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم. الله واقف دی په معنا دي حروف باندې. دا د مقطعات قرآنیو نه دي د قبیلې د متشابهاتو نه دي. دې په معنا باندې سوا د الله نه بل څوک نه پوهېږي. د دې ډېرې لوی فایدې دي مفسرینو ذکر کړي بې شماره او په دې کې یو څو داسې فایدې دي چې هغه ډېرې ضروري دي چې هغه تاسو زده کړئ. 2 فایدې دي. یو فایده دا چې مشرکانو به دا اعتراض کو چې دا قرآن د ځان اساس کړی دی. نو په یو کم 13 سورتونو کې د سوره د حروف او هجاو نیم حروف په یو کم 13 سورتونو کې دا راغلي دي او د دې ټولو مقصد یو دی او هغه دا دی چې دې باندې قرآن یا مشرکانو ته چیلنج ورکړی دی چې کله کتاب داسي چې هغه د ځانه سازېدی شي او یو داسې انسان چې هغه امي انسان دی هغې سازولی شي نو په تاسو کې ډېر لوی تعلیم یافته دي د ژبې ماهران دي فصحا بلغا دي راوړاندې شوی او دې قرآن په شان کتاب ساز ما ساز نه کړ نو بیا ورته قرآن ویل زه 10 سورتونه ساز کړ بیا هغه هم ساز نه کړه. په سوره بقره کې سره پاسه 15
پنځم اتیایم نمبر صورت دی پای کې ورته ویل زه یو صورت ساز کوي بلکې الی یومنا پورې اچا دې ته غاړه کېنښود او نو بر دې جواب وکړي دا زمونږ د ایمان دی چې قرآن د الله کتاب دی دې مقابله نه کېږي د دې د یو آیات مقابله هم څوک نشي کولی صورت خو پرېږده نو دا یو نقطه په دې کې دا ده دویمه دا ده چې مشرکان به دا کوشش وکاو چې زمونږ زنانه او زمونږ بال بچ قرآن وانه اوري ځکه دې قرآن کې هغې ویل داسې جادو غوندې اثر دی وایي دا چې څوک واوري ځان ته راکاږي وایي نو دا پابندي به هغې لګوله چې تاسو به دې ته غوږ نه ږدئ ابوبکر صدیق د خپل کور مخې ته جومات ساز کړی او پای کې به تلاوت کو او جړل به هغه ډېر بکه لفظ د هغه په باره کې راځي چې قرآن به وي او نو سترګونه به یې اوښکې بهېدلې نو د مشرکانو خو زنانه به په لار تللې واړه به تلل نو چې دی به ولید وبدرېدل دا ناڅاپه راشي داسې الف لام میم غلبت الروم نو دا د هغې په ژبه کې دا الفاظ نو دا بالکل یو نوې خبره وه او هرې نوې خبرې ته خلک توجه ورکوي نو به ودرېدل نو ورپسې غلبت الروم فی ادن الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین لله الامر من قبل ومن بعد داسې به طوري مثال دا به وشو بس مشرکان په دې باندې سخت دغه شو بیا په ابوبکر صدیق پابندي ولګوله چې ته به بار قرآن نه وې بهرحال دا دوه غټې فایدې په دې مقطعاتو قرآنیو کې دا دوه غټې فایدې غلبت الروم مغلوب کړی شوی دی روم دا په دغه زمانه کې دوه غټ حکومتونه یو د اهل کتابو نصاراو غټ حکومتو او یو د مجوسو د ایران او د پارس د مجوسو حکومتو د کسراګانو دا دوه غټ حکومتونه دا په خپل منځ کې جنګېدل او کله به یو لماتې ورکړه او کله به دې بل لماتې ورکړه دا د ازروعات په مقام باندې دا د بصرې او د ازروعات په منځ کې یو خطه ده هغې ته جزیره وایي هغې کې د روم د پوجونو د هرقل د پوجونو او د کسرا د پوجونو جنگ راغی او د کسرا پوجونه د روم په پوجونو باندې زورور شو او ډېر لوی حصې د هغې د ملک دې ونیولې او قیصر روم چې و نو هغه په دې مجبوره که چې قسطنطنیې ته لاړه ولته پناهګزین شي دارالخلافه هم دغه شوه په یاره کې شوه دلته چې کله دا خبر مکې ته راغی مکه معظمه کې یو طرف ته مسلمانان دي یو چند کسان او بل طرف ته ټول کافران او مشرکان بس مشرکانو دا عید مناول شروع کړه یو خوشحالي شروع کړه او مسلمانانو ته وویلې چې په دغه جګړه کې زمونږ وروڼه چې دي مجوس لکه چې هغه هم بت پرستي او موږ بیو هغه هم میان دي او موږ هم یو نو هغه زمونږ وروڼه ستاسو په وروڼو باندې غالب شو چې هغه اهل کتاب دي ځکه چې نصارا خو د کتاب دعوه کوي دغسې ومونږ بله ورځ په تاسو باندې غالب شو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ابی ابن خلب ته دا خبره وکړه چې دروغ وایي تاسو به په دې باندې پوه شئ ډېر زر به چې کوم دی نو دا روم په دې دغه باندې غلبه حاصله کړي
په دې پارسیانو باندې او ډېر زر به وي په دې کې وزه شرط په دې باندې ږدي نو ابی ابن خلف سره ابوبکر صدیق شرط کېښوده او لس اوښانې پکې مقرر کړه چې که رومیان غالب شو په پارسیانو باندې نو ابوبکر زه به تاله لس اوښان درکړم او که نه غالب نه شو نو ته به راله لس اوښان راکړي او 3 کاله موده یې کېښوده راغی نبی علیه السلام ته وویل چې ما خو داسې د ابی ابن خلف سره دا معاهده وکړه هغه ویل داسې وکړه ورشه او ورته ووایه چې کلونه 9 شو او اوښان 100 شو ځکه چې بضعه په لغت کې د 3 نه تر 10 پورې او د 3 نه تر 9 پورې اطلاق کېږي نبی علیه السلام ورشه نو ابوبکر راغی ورته وویل چې هلکه اوښان 100 شو او موده 9 کاله شو بس ټیک په 9 کال باندې د دې معاهدې د پارس او د روم په منځ کې یو جګړه وشوه او زبردست ماته یې کسرا ته ورکړه او د خدای شان ته وګوره چې دا هغه ورځ ده چې د بدر کې مسلمانان په لاس باندې صنادید قریش ووجلی شو او باقي وتښتېدل نو مسلمانان پر خپله کامیابۍ باندې هم خوشحاله وو او بل طرف ته د رومیانو په پاس کېدلو باندې هم خوشحاله وو نو قرآن د هغې یفرح المؤمنون دلته ویلی مسلمانان پر دواړو فتحو باندې بالکل خوشحاله شو یو طرف د خپله فتحه وه چې کفار او مشرکان په بدر کې ووهل او بل طرف ته اهلی کتاب ولګېدل او په مجوسو باندې او په آتش پرستو باندې د نور په عبادت کوونکو او د اور په عبادت کوونکو باندې غلبه حاصله کړه نو دا هغې ته اشاره کوي بیا نبی علیه الصلاة او ابوبکر صدیق د ابی زوی د خلف نه او د هغه پسماندګانو نه 100 اوښان واخیستل نبی علیہ السلام ویل ابوبکر دا د الله په لار کې خیرات کا دا الله په لار کې خیرات او دا هغه زمانه وه چې شرط لګول ممنوع نه و اوس په شریعت کې دا شرطونه نشي لګولی په شریعت کې د دې خبرې ممانعت دی دا قسم شرطونه به نه لګوي دا هغه وخت چې دا جایز و په هغه زمانه کې بهرحال چې کله پارسیا دغه د رومیان غالب شو نو دا قرآن چې څنګه پیشنګویي کړې وه چې لږه موده بعد به بیا روم دوباره کامیابي حاصلوي دا د نبی علیه السلام د نبوت تصدیق هم شو او دا د قرآن رښتیاوالی هم شو او دا د نبی علیه السلام معجزه هم شوله دا ځکه وایي غلبت الروم مغلوب کړی شو روم شکست خوړو روم په مقابله د کسرا او د پارس کې فی ادنى الارض په هغه لنډه ځمکه کې عربو ته چې دا د شام په اطرافو کې دا واقعاتو شو نو فی ادنى الارض معنا په هغه نږدې ځمکه کې عربو ته چې ځکه چې دا هلته د شام سره حجاز لګېدلی تبوک په علاقه چې راځي داسې او هم دا رومیان من بعد غلبتهما پس مغلوبیت د دوی نه چې دا غلب مصدر دی او دا مضاف کې مفعول ته نو بیا ترجمه زه داسې کوم من بعد غلبهم پس مغلوبیت د رومیانو نه سیغلبون زردا چې دوی به کامیاب شي دوی به غالب شي او کدا مصدر اضافت فاعل تکه نو من بعد غلبهم پس غلبې د پارسیانو نه په رومیانو باندې پس د هغې نه چې پارسیان غالب شوي دي په رومیانو سیغلبون زردا چې دا رومیان به غلبه عمومي دی به میدان وګټي او دلته به وقف نه کې
ذکر بضع سنین دا پس یغلبون پوری متعلق دی نو د متعلق او د متعلق په منځ کې وقف نشي کولی فی بضع سنین په چندو کلونو کې او د بضع معنا د دریو نواله تر لسو او د دریو نواله تر نهو پورې بعض مفسرین لس وایي او بعض مفسرین نه وایي لله الامر من قبل ومن بعد د الله د پاره اختیاراتو مخکې د مغلوبیت نه ومن بعد او پس د غالبیت نه مطلب دا دی چې چاله غلبه ورکوي او چاله هزیمت ورکوي دا دواړه د الله په اختیار کې دا دواړه د الله د علم لاندې دا دواړه د الله د قدرت لاندې دي ويومئذ يفرح المؤمنون او په دغه ورځ باندې به خوشحالي کوي مؤمنان به د خوشحالۍ اظهار کوي ولی بنصر الله په تعاون د الله باندې چې دلته په بدر کې الله دوی تعاون وکړو او الته چې کوم دی د نسواراو اهلی کتابو چې په نسبت سره مؤمنانو ته د کافر نورو مشرکانو کافرانو نږدې دي ینصر من یشاء نو امداد کوي الله د هغه چا چې د الله خوښه شي چاته چې الله غواړي چې دله غلبه ورکوم نه غلبه ورکوي او چاته چې غواړي دله شکست ورکوم هغه شکست ورکوي او هو العزیز همدا الله زورور دی نو دی چې چاله غلبه ورکوي دی کې څوک معنی نشي سازیدی او دی چې چاله مغلوبیت ورکوي پای کې څوک معنی نشي سازیدلی او الرحیم مهربان هم دی بل طرف ته وعد الله وعد الله وعد الله دا وعده ده وعده ده الله دا د الله وعده ده دا د الله وعده ده نو دا مصدر دی وعد الله دې خپل عامل ناسب بدن پروت دی وعد الله وعده کړی دا وعده الله دا د الله وعده ده چې دا رومیان با پر پارسیانو باندې غلب مومي لا يخلف الله وعده الله خلاف د خپل وعده نه کوي چې څو وعده وکړي نو هغه رښتیا ورته رسوي ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر خلق نه پوهیږي جهالت او ناپوهي په خلقو کې غالبه ده همیشه د علوم د نبوت نه او د علوم د شریعت نه خلق ناواقف وي خلق پاګې باندې نه پوهیږي نو لا يعلمون ظاهرا من الحیات نه پوهیږي دوی مگر پوهیږي په دې ظاهر د دنیا باندې دنیا پر ظاهر پوهیږي چې کر بسنګ کې د کم فصل کم ټیم دی کم فصل په کم ټیم کې ښه کېږي دې ته به خاورې ماورې څنګه اچي د دې اوبه خور به څنګه کوي په دې باندې ښه چینیان دي که نه د لیوه زامن په لوښي کې هله بوټي زرغونوي او ټماټر به یې نیوي نو پوهیږي په ظاهر د دې دنیا باندې یعنې دې په زراعتونو پوهیږي د دې په صنعتونو باندې پوهیږي د دې په کاروبار باندې پوهیږي او د دې دنیا پر چهل پهل او دې دنیا پر لذایزو او په خوندونو باندې پوهیږي او وهم عن الاخرت هم غافلون او دوی د آخرت نه مکمل نه خبر دي د آخرت نه مکمل نه خبر دي بالکل د آخرت په باره کې دوی څه علم نشته بل ادارک علمهم فی الاخره بل ځکه قرآن وایي دوی علم د قیامت په باره کې ختم شوی دی بل هم فی شک منها بل هم منها عمون قرآن بل ځکه وایي
نو دا د دنیا پر ظاهر باندې پوهیږي چې دا خوراکونه سکاکونه جامې اغوستل دي مزې اوړاول دي په دې پوهیږي په دې نه پوهیږي د دې نه غافل دي چې دا دنیا خو ډېره زر ختمېدونکې ده دې دنیا باندې خو ډېر زر زوال را روان دی د دنیا دا نعمتونه خو داسې دي چې یا به چې په چا نعمتونه دي نو دا به ترې لاړ شي دا نعمتونه به پاتې شي او یا به دا یاري او نعمتونه به ترې لاړ شي اما د آخرت نعمتونه هغه دایم او ګټور نعمتونه دي هغه چې چا ته میلاو شو نو بس میلاو شو بیا هغې کې ختمېدل نشته دایمي دي نو دا خلک صرف د دنیا پر ظاهر باندې پوهیږي او د دنیا په باطن باندې نه پوهیږي چې دنیا دا قابل اعتماد شی نه دی دې باندې زړه ایښودل نه دي پکار د دنیا دپاره به څوک کار کوي لها یعمل من لا عقل له د دنیا دپاره هغه څوک کار کوي چې عقل پکې نه په دنیا باندې زړه هغه څوک دي چې عقل پکې نه د دې وجې نه د آخرت باندې ځان پوهه کول او د آخرت لپاره کار کول دا ډېره ضروري خبره ده چې د آخرت لپاره سړی کار وکړي دا د دې آیاتونو ترجمه وه مختصره غوندې تشریح وه دلته یو خبره دا راله په دې آیاتونو کې تقریر صحت الاسلام چې اسلام د الله یو صحیح دین وانه الدین الحق دا یو دین حق دی ولی بصدق ما یخبر به کتابه من الغیوب په هغه وجه باندې چې د دې کوم کتاب دی د اسلام چې قرآن دی هغه چې کوم خبر ورکړی دی د پټو خبرو نه هغسې وشوه چې قرآن نازل شو دا مخکې نازل شوی دی او دا جګړه بیا وروستو شوې ده قرآن نازل شو چې دا نن خو رومیان مغلوب شو خو زر ده چې دوی به غالب شي دا خبرې ورکړه او په اووه کاله کې دننه هغسې څنګه چې قرآن ویلي وو هغسې وشو او بیان ان الكتاب من یهود والنصارى اقرب الى المسلمین من المشرکین والملاحده او د دې خبرې بیان په دې آیاتونو کې راغی چې اهلی کتاب چې یهود او پرنګیان دي دا به مسلمانانو ته د مشرکانو په نسبت او د دهریانو په نسبت باندې نږدې او د هغې وجه دا ده چې ملاحده او دارنګې بلا شفا شیوعین لا یؤمنون بالله والیوم الاخر دا الله نه منکر دي دا دهریان او دا د آخرت نه منکر دي او نمبر 3 بیان ان اکثر الناس لا يعلمون د دې خبره وضاحت چې دنیا کې اکثریت د جاهلانو دي لا يعلمون ما يسعدهم نه پیژني چې په کوم باندې دوی نیک وخته کېږي په آخرت کې او یکملهم دی پای کاملان سازیږي د عقاید صحیحه نه پیژني شرعي حکمیه رحیمیه نه پیژني چې د الله شریعت سره چې د رحمت نظام دی لا يكمل الانسان ولا يسعد الا عليها حالانکه د انسان کمال او سعادت بغیر د دې صحیح عقیدې نه او بغیر د دینه چې د الله په احکامو سره عمل وکړي نشي ملاوېدلی ویعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا دی پوهېږي پر ظاهر د دنیا باندې که تدبیر المعاش لکه د ژوند تېرولو لپاره به څه تدبیر کوو من زراعت وصناعت وتجارت په تجارتونو پوهېږي په صنعتګرۍ باندې پوهېږي کارخانې سازي کړي دي او په زراعت باندې پوهېږي د زمیندارو په کارونو باندې اما عن سر حیات الدنیا هر چې راز او باطن د ژوند د دنیا دی په دې باندې یاران نه پوهېږي ولماذا كانت او دا دنیا د څه لپاره الله پیدا کړې وهم لا يعلمون شیئا د هغې نه په هېڅ نه پوهېږي کما هم عن الحیات الاخره غافلون بالمره څنګه چې دا ژوند دی او اخروي نه
په یو ځل باندې دا نه دغه دي بالکل یې ناپوهه دي په دې هغې باندې فلا یبحثون عما یسعد فیها دوی بحث نه کوي د هغې نه چې په کوم کې نیکبختي ده ولا عما یشکا او نه د هغې بحث کوي چې په کوم کې شقاوت او بدبختي ده والعیاذ بالله من الغفله الله باندې پناه غواړو داسې غفلت نه عن دار البقا فی السعاده او الشقاوه چې موږ له الله پناه راکړي په دارالبقا کې د داسې غفلت نه چې هغه غفلت په نیکۍ کې سړي کړی او یا یې په بدۍ کې کړی الله دې موږ او تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب باندې پوهه کړي او دې سره سره دې الله موږ له په دې باندې له عمل کولو توفیق راکړي قرآني نظام د شریعت نظام الله په تمام جهان کې خاص کر پاکستان کې راولي دې له څوک کار کوي کامیابي کې څوک مخالفت کوي هدایت او توفیق که بدقسمت یې تباهي کې یا الله زموږ ټولو نه راضي شي یا الله زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي یا الله خاتمه زموږ ټولو په ایمان کې اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه